बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वन एक्सरसाइज 1.4 के क्वेश्चन नंबर 10 چې کوم دی کوو 10 क्वेश्चन کې موږ لا آی میټرس راکړی آیډنټیټي میټرس او ا میټرس یې راکړی دی او بی میټرس یې راکړی دی او 1 کې معلومول دی ای آی A matrix multiplication with this identity matrix دا multiplication معلومول دی او 2 نمبر کې بی آی معلومول دی. क्वेश्चन पहले लिखो न बे सॉल्यूशन तरफ तराजू. दा जाऊंगा प्रीवियस लेक्चर ना शो क्वेश्चन नंबर 10 उन सरा आई मैट्रिक्स थे आइडेंटिटी 1 0 0 1 A matrix थे 5 minus 3 4 6 4 6 ठीक शो और B matrix थे minus 7 3 2 8 उस मंगा द 1 नंबर पहला को 1 की मालूम दी ए आई मालूम दी सही शो नो ए आई ए मैट्रिक्स मुंग सारा दे 5 minus 3 4 6 multiply 1 0 0 1 هدي کې د آی میټرس راغی آیډنټیټي میټرس چې دی هغه میټرس ته وایي چې په هغې کې دا ایلیمنټس نه دي دا به ټول چې دی 1 مني او باقي چې څومره ایلیمنټس دي هغه به 0 وي. مثلا دا به هم 0 وي دا به هم 0 کو بله رو وي منځ کې درمیان کې هغه به هم 0 وي. صرف دا ډیګنل باندې چې کوم دا ایلیمنټس دي په دې لاین باندې صحیح شو نو دا به 1 مني. ټیک شو دې ته آیډنټیټي میټرس وایي. ها موږ به د دې پروډکټ اوس معلومو د ای آی نو ای آی پروډکټ چې موږ معلومو موږ به د ای میټرس دا پهله رو چې دا به د آی میټرس د پهله کالم سره ملټیپلای کیږي. دا 5 په د 1 سره ملټیپلای شي 5 ملټیپلای 1 بیا به پلس لګي او دا ماینس 3 به د 0 سره ملټیپلای کیږي ماینس 3 ملټیپلای 0 بیا به دا رو چې دا د آی میټرس د کالم سره ملټیپلای کیږي 5 چې دی پهله ایلیمنٹ دا به د کالم پهله ایلیمنٹ سره ملټیپلای کیږي 5 ملټیپلای 0 او بیا به پلس ولګي او دا ماینس 3 او دا 1 به ملټیپلای شي ماینس 3 ملټیپلای 1. اوس په دا رو دا سیکنډ رو چې دا سیکنډ رو دا به د پهله کالم سره ملټیپلای کیږي نو 4 به د کالم پهله ایلیمنٹ سره ملټیپلای شي 4 ملټیپلای 1 دا بیا به پلس ولګي او دا 6 به 0 سره ملټیپلای شي 6 ملټیپلای 0 بیا به دا رو چې دا سیکنډ دا به د سیکنډ کالم سره ملټیپلای کیږي نو 4 ملټیپلای دا 0 پلس 6 ملټیپلای دا 1 ٹھیک شو دینه موږ سره راشي 5 1s are 5 او 3 zeros are 0 شو نو بس 0 نه لیکو 5 zeros are 0 شو 0 نه لیکو 3 1s are 3 شو نو دا ماینس 3 شو 4 1s are 4 بشي او 6 zeros are 0 نو 0 خو نه لیکو نو بس 4 1s are 4 شو دغه شانتي 4 1s are 4 zeros are 0 شو دا نه لیکو 6 1s are 6 دا موږ سره ای آی معلوم شو صحیح شو. اوس دلته زه لاین نوټ کوم دی بل سایډ ته به دا
دویم نمبر وکړو. دویم نمبر کې دی دویم نمبر کې بی آی معلومول دي. بی آی نو بی میټرس موږ سره دا دی -7 3 2 8 او آی میټرس موږ سره دی 1 0 0 1. ٹھیک شو. ها اوس په ملټیپلیکیشن موږ څنګه کوو؟ دا پهله رو به د دې پهله کالم سره ملټیپلای کوو. صحیح شو. د رو پهله الیمنٹ او د کالم پهله الیمنٹ په ملټیپلای کیږي. د رو دویم الیمنٹ د کالم دویم الیمنٹ په ملټیپلای کیږي. دا به شي -7 به د 1 سره ملټیپلای شي، بیا به پلس ولګي، بیا به 3 د 0 سره ملټیپلای شي، 3 ملټیپلای 0. اوس به دغه رو د دویم کالم سره دې سره ملټیپلای کیږي. نو 7 -7 ملټیپلای دا 0 پلس په ولګي 3 او ملټیپلای 1. ٹھیک شو. بیا به دا دویمه رو چې دا به د پهله کالم سره ملټیپلای شي او بیا به دا رو چې دا دویم کالم سره ملټیپلای شي. نو دا رو چې دا دویمه پهله کالم سره ملټیپلای کوو، نو پهله الیمنٹ د رو او د کالم پهله الیمنٹ، نو 2 ملټیپلای دا 1 بیا پلس ولګېدو 8 ملټیپلای 0 8 ملټیپلای 0 بیا دویم کالم سره 2 ملټیپلای 0 او پلس په ولګي بیا 8 ملټیپلای 1 8 ملټیپلای 1. 7 1 زار به -7 راشي او پلس 3 0 زار 0، نو بس 0 خو نه لیکو بس. صحیح شو. ها 7 0 زار 0 دا نه لیکو، بیا 3 1 زار 3 دلته 3 راغی. ها 2 1 زار 2 شو 2 1 زار 2 او پلس 8 0 زار 0 دی، نو 0 بس خو نه ایډ کیږي. ها بیا دا یو شو 2 0 زار 0 دا خو بس نه ایډ کیږي او پلس 8 1 زار 8، نو دلته به 8 1 زار 8 راشي. ٹھیک شو. نو دا موږ سره بی آی میټرس راغی -7 3 2 8. دا بی آی میټرس موږ معلوم کو.